الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة النساء كما قال يوب إنزم سبارة سورة النساء أو بسورة النساء كما نها ويا نمبر آياتي أيو كم أتيات رسيدلو دا تيا نمبر آياتنا بشوروكو الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يطع الرسول فقد أطاع الله سوك تاب داري كيد رسول يقينا غتاب داري وكرد الله قرأ دا پیغمبر تاب داري دا معمولي مغنائي یا پیغمبر منل اصل کی دا اللہ منل لی یہ حدیث کی مرضی چی من اطاعنی فقد اطاع اللہ ومن عصانی فقد عصا اللہ چاچی زماو منل دا اللہ و منل چاچی زماو نمنل دا اللہ و نمنل وجہ دا چی دا پیغمبر دا منل خو اللہ ویلی چی پیغمبر و منل چی پیغمبر دیو منل خود اللہ دیو منل کن ادین دام ثابت شو چی حدیثونا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویناگانی دا حجت تے دا دلیل لے وَمَن تَوَلَّا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا او سوک چی واوڑی دو نو نیرا لے گلے منگتا پا دوی باندی ساتن کے اللہ با صلی اللہ علیہ وسلم گوری نا دا منافقانو بل عیب بینی دا خبر روانو دا منافقانو وَيَقُولُونَ طَاعَ وَيْدُوِ كَارْزَ مَنْ تَابِدَارِ كَوَلْدِي ده پیغمبر پا مجلس کی بیداوی من خود جوی تابداری کونو بس فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنَدِكَ بس کل چیوزی دو استاد خوانا بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ نُشْبَتِ رَيَّ وَدَلَا دَدُوِنَا غَيْرَ الَّذِي تَقُول بغیر دا خبرو چی دوی وی دوانا معنی سیدی یعنی دوی چی کمی خبری پیغمبر تا سر مجلس کی کئی کنا بیاد شپی چی کلا دی اخپل و ملگرو سر یوزی شی بیاغ خبری نیدی بیادوی خاندی بتا سپوری بیادوی توغی کئی واللہو یکتب ما یبیتون اولا لکی آغ خبری چی دوی دشپی کئی فاعرض عنهم وتوكل على الله نمخوال وددوين اوزان وسبار بالا باندي وكفى بالله وكيلا وكافي دي اللازم وار وده ده ايده پر دي رخكوري نسخة ده ده رخكوري نسيت ده ده يوني ملگر زمانگا عالم یا دائي غریب پس پدی دغو که پرو دي پلانی ما پس خبری وکڑا وغوی ما پس داوی وغوی داوی وی بلی گیا بی خلق دي چه خلی خسوک نیچی من دولو دا منافقان دی ناس با دا پیغمبر سر و مجلس که وی من خوجی استاسو تابیداری که اللہ وی دا شپی چی لرشی دوی بیا پتا پسی خبری که بیا دوی پا مومنانو پوری خاندی اللہ سوی مختیوالا و خپل کار که و خپل دعوت چلو تا با دار چه خبری تا ودریگی خونو وکفا باللہ وکیلا وکافی دی اللہ زموار افلا یتدبرون القرآن اینو سوچ نکی دوی پا قرآن کی که منافقانو چه تا سوچ کرده قرآن کی گنا نو دی منافقت و دی کفر نبخلاش شوه ولو کان من عند غیر اللہ او کوی دا قرآن دا طرف دا غیر اللہ نا لوجدو فیه اختلافا کثیرا نو خام خواب مندلے و دوی پا دی کی اختلاف دیر سبحان اللہ خویو اختلاف پا کیم نشتی دو ده دلیل لبا دیبا انجده اللہ کتاب دی ده اللہ نالاو چه چه کتاب هم دی انسانی و کتاب بولی که بایی که لازم اختلافات رازی بل کار با منافقانو که دو چه خبر با بی تحقیق نشروالا لکه مؤمنان با جهاد للارو مدینه نا او دوی خوب ده خزو سرپاتی شو ده با گرزیدو با بازارونو که او پراتب و با کورونو که بیا با سی چل که ورانه بسکو بیا با ده خبرون نشروال مدینه که به چه جور کرده آوازه به جور کرده آوی سل کسان شهیدان شو او دو سو شهیدان شو بس غریبانم بخب پا یرکی شو خزی پا یرکی شوی ابوداگان اگه بیماران چی رده خو زمونگا خپروان زمونگا ملگری طول لارو بکیس نو ده دروغ ده خبر نشرول نن سبام یو غط بیماری ده خصوصا پختنو که بی تحقیق خبر نشرول پلانی حکومت دوی و پلانی حکومت دوی و دلتب داکی و دلتب داکی جی کم جی که دوری دلوی پیسبوک که دا پیسبوک دا خلکو تا دیر
یو غټ مصدر د اخبارو ښکاري. اوس دا زه بدون مبالغه دا خبره کوم، بغیر د مبالغې نه، چې دا 80-90% خبرونه چلیږي په فیسبوک باندې دروغ دي، د خپلې صفحې دپاره او د خپل چینل دپاره، د دې دپاره چې چا څه ووایي. نو څه چل به کوو دوی؟ وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به. أو كلت راشد يتيو خبر دا أمن يا ديرين خريد يا غا. ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم. أو كترت دوي واپس كريوي دا خبر رسولتا أو خاوندانو دكارتا مشرانو تا. كوري چي كلم دي خبر راشي كنا دا طريقة الله خي. چې کلمې او خبر راشي مشرانو د کار ته حواله کړه. مشرانو د کار یعنی دغې خبرې سره چې د چا تعلق ته هغو ته حواله کړه، د هغوی نه تپوس وکړه. لکه مثال به تاسو درکړم، خبره خو واضح شي، او د ډاکټرۍ په باره کې خلک دا خبرې کوي چې د نن سبا د کورونا وایرس راوتی دی. جی وي، دا کورونا وایرس چې د پلانې کارو کې دې سره ختمیږي، او چې پلانې کارو کې دې سره ختمیږي، او دا دې سي اثر کوي، او دا دغه اثر کوي، دا بلې نشر کوي. نه، ته د دې کار چې کوم مشر دی، چې هغه وزارتونه دي، هغه دا منسټریانی دی، هیلت والا، صحت والا، هغوی ته واپس کړه دا خبره، د هغوی نه معلومات وکړه، بیا خبره مخکې نشر کوه. دا طریقه الله ښیي چې خبرې و بې ځایه نه نشروي. که چېرته دوی دا خبره د الله پیغمبر ته واپس کړې وی، یا مشرانو ته، لعلمه الذین یستنبطونه منهم، نو خامخا پوه شوی به وی په دې باندې هغه کسان چې راوباسي تدبیر د هغې خبرې د دوی نه. مشران پوهیږي که نه، نو هغوی به تدبیر راویسته، خبره به راویسته. ولولا فضل الله علیکم ورحمته، او که نه وی مهربانی د الله په تاسو باندې او رحمت رو رحمت د هغه. دلته د فضل الله نه مراد قرآن دی، او د رحمت نه مراد رسول دی. که چېرته نه وی دا قرآن، او که چېرته نه وی دا رسول، لاتبعتم الشیطان الا قلیلا، نو خامخا تابیداری به کړی وی تاسو د شیطان مگر لږو کسانو. دا قرآن او دا حدیث نه، بس موږ هم د شیطان په لار روانو. دا خدای الله رحم دی چې دا دیني موږ ته راکو، الله یې د مرګه پورې په دې دین باندې موږ قایم او دایم لري. اوس الله وی منافقان خو ستا نه مني، که نه یې مني نه دي مني، خو ته په خپله جهاد کوه، مؤمنانو ته دې جهاد وایه. فقاتل في سبيل الله، بجنك وتبلا رد الله كي لا تكلف إلا نفسك، تكلف نك ندرك ريكي تاتا مغرب عند زاد تاقد ستاد. وحرض المؤمنين وتيزي ورك ومؤمنان تا، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا، نزديد چي الله ببنكي جنگ دا كسانو جي كافران دي، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. أو الله سخ دي بإعتبار دا جنگ، أو سخ دي بإعتبار دا سزا وركولو. من يشفع شفاعة حسنة، چاچی سفارش کو خیستا سفارش. یو سړی مخورز دی، یو سړی عزتمند دی، د چا دپاره سفارش کی، خیسته سفارش کی، یکن له نصیب من عیب، د ده دپاره برخه د هغې نه. ومن یشفع شفاعة سیئه، او چاچی سفارش کو بد سفارش. په دې ځای کې سفارش کو چې زید سفارش نو، یا په ناروا کار کې وکړو. يكون له كفل منها، نو ده ده پار ببرخه ده غيني سزا بخوري ده ده بكيمي سدا. وكان الله على كل شيء مقيتا، او ده الله پار شبان ده قدرت لرنكي. وإذا حييتم بتحية، او كل جي سلام واچه وليشي بتاسو باندي سلام. اوز گوره ده جهاد مسئله روانه، جهاد ده پار خلق سفر كي، نو په سفر کې د سلام ضرورت بیا ډېر راځي. الله وایي چې کله واچولی شي په تاسو باندې سلام، فحیو باحسن منها، نو جواب ورکی تاسو په ښایسته د هغې نه. او ردو، یا واپس کوي هغې لره د هغې په شان. یا ښه جواب ورکه، او یا قشن جواب ورکه. څنګه یو سړي ته السلام علیکم، ته وعلیکم السلام، دا قشن جواب دی، خو ته دې نه غوره ورکه. السلام علیکم، ته وعلیکم السلام ورحمت الله، اغوي ورحمة الله تعالى وبركاته. بدي تريك بانت
ان الله كان على كل شيء حسيبا يقينا الله فارش باندي ساب كون كده الله لا اله الا هو الله نشتي لايق ده بندقي سوى داغنا ليجمعنكم الى يوم القيامة لا ريب فيه خامخا برا جمكي تاسو لو رزدق قيامت تجنشتي شك باغيكي ومن أصدق من الله حديثا أو سوق دير رشتيني دالانا بخبركي إي سوق نشتي دالانا رشتيني وزير ما چرا كما هتي جدي دشاني نزول بباركي علماء دير وجي ذكر كري دي هو وجد هذا چی کل منافقان دو حد دا غزان را واپش شو دا خبره منگا پس سورت آل عمران کی ذکر کرده و نبیه دا مسلمانانو بخپل منز کی اختلافو چاوی چی دا دوی وجل پکار دی دا کم چی را واپش شوی دی چاوی ندا مسلمانان دی یو وجه دا ذکر کی چی بعضو مؤمنانو بدلی منافقانو مدافعات کو دا غوی دفاع بے کولا ځکه چې پوه خو نه وکړه هلته د منافق په تندي خو یې نه لیکلي چې دا منافق دی نو دې بعضو مؤمنانو به دفاع کوله هلته خپلوان یې مو او دا به وي چې یاره دغو کلمه ویلې ده نو الله سبحانه وتعالى دا آیتونه نازل کړو فما لکم فی المنافقین فئتین بس څه وجرې تاسو لره چې وګرځېدی په باره د منافقانو کې دوه ډلې والله أركسهم بما كسبوا أو اللازر لكري دياغوي بسبب دعملون داوي أتريدون أن تهدوا من أضل الله أي غواري تاسو چه هداية والا أواي آغا چا تجي قمرا كري دي الله الله زورنا وركاغ مؤمنانو تا چا چه منافقانو تا هداية والا وي ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا او چال رچی گمراکی اللہ بسی چربت ونمومی اغلر لارا ودو لو تکفرون کما کفرو وخیدہ منافقان ارمان چی کافران شیطا سولک سنگ چی دوی کافران دی فتکونون سواء بس شیطا سو برابر پا کفر کی فلا تتخذو منهم اولیاء حتی یهاجرو فی سبیل اللہ نو منی سیتا سددوین دوستان تردی جی اجرتو کی پلار دلاکی فا این تولو بس کدوی وعوڑی دل فخذوهم نو منی سیدوی وقتلوهم او قتل کیدوی حیث وجدتموهم حرزی کچی امومی تا سدوی لرا ولا تدخذو منهم ولیا ولا نصیرا او منی سیددوین دوستو نمددگار وس الله سبحانه وتعالى دين دوقي اسم خلق مستثنى كي قالت يوي كانت كم ذكرة ملاوي جملة كي وسوي دوقي اسم خلق دي تي تبسنا واي دا سوك دي إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق مگر ما وجني آغا كسان چی یو زیشی دوی دیو قوم سر چی پا منستاسو و پا منزداغوی کی وعدی وستاسو دیو قوم سر لوز دی چی من با یو بلت سنوائیو او دا سره دا آغا قوم ملگره نو بیادت بم سنوائی دویم قسم خلق دادی او جاؤوکم حسرت صدورهم یا راشی دوی تاسو تا چی تنگی شوی سینی دا دوی ای یقاتلوکم دا دین چی جنگو گی تاسو سرا او یقاتلو قومهم یا جنگو کی دخبل قوم سرا لیکن جو سره راگه آغا خلق چی تنگ شوی دی دی جنگون نه تنگ شوی نه دا مسلمانان سر جنگ کی او نه دا خپل قوم سر جنگ کی اللہ وی دوتم سموائی پری دی ولو شاء الله لسلطهم علیکم فلقاتلوکم او که گوختی اللہ خامخا بے مسلط کڑے وی دوی بتا سونو خامخا جنگ بے کڑے وی تا سو سر دا اللہ یہ خپل یو احسان رہ دی پا منگ بانی چی اللہ دام کولی شی چی کافران پا تاسو بانی مسلط کری او تاسو با پا تاسو بیا زور راولی خپل او تاسو با جدا جدا کی فاللہ وی نما دیسی ندی کری فا اینی اعتزلوکم نکدوی جدا شستاسونا فلم یقاتلوکم بجنگی ونکو تاسو سرا والقو الیکم السلام و پیش اکڑی تاسو تاسو الها یو قوم تاسو سر جنگ نکی
دوی چې موږ جنگ نکوو د سولي خبره تاسو ته مخې تکړه. فما جعل الله لكم عليهم سبيلا نو ندا مقرر کړی الله ستاسو د پاره په غوی باندې اسلار د جنگ. بس بیا سره جنگ مکوي. ستجدون آخرين يريدون زرد چی اوبا مومیت نور کسان یا زرد چی اوبا مومیت آسو نور کسان يريدون ان يأمنوكم ويأمنو قومهم غواری چی زان پا امن کی کیستا سنا یا پا امن کلی زانونا دخ پل قومنا دا اس بل قسم منافقان دی دا پینزم اڈالا دا با بنو سلیم خاندان کې بعض منافقان اغوی به دا کار کوو چې کله به د پیغمبر خوا له رالو وی مونږ ستا ملګري یو جي مونږ خو ستاسو له دین ډېر خوښ دی او خو چې کله به بیا ی خپلو ملګرو سره کېناستو نو بیا به د مؤمنانو پورې خندل دوی ته به ماران وي کله به ورته لړمانان وي او وی مونږ خو دوی سره هسې مذاق جوړ کړی الله یو قوم دا دی چې غواړي چې ځان په امن کې کی تاسو نه چې تاسو ورته څه ونه وایي دغه شان د خپل قوم سره یې خبره برابر روانه ده. كلما ردوا الى الفتنه اركسوا فيها هر کله چې واپس شي دوی فتنې ته نو ذلیل شي په هغې کې فتنې نه مراد شرک دی چې هر کله شرک ته راواپس شي بیې کوي. فان لم يعتزلوكم نه که جدا نه شو دوی ستاسو نه ويلقوا اليكم السلام او پیش نه کړه تاسو ته صلح ويكفوا ايديهم او بند نه کړه لاسونه خپل فخذوهم وقتلوهم نوني سيدو يو قتل كيدوي حيث ثقفتموهم كم زيت ومميت أسدوي وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا أو هم داك سان منغا غرز وليدوي لرب تاسو باندي دليل الخكارة وأولئكم هم داك سان پا دوی باندي وصل الله خكارة دليل مسلمانان ودليل پا دوی باندي کاره دی هغه دلیل لاره چې دوی د کافرانو ملګری شوی دی او د مسلمانانو په خلاف د هغوی مدد کوي. اوس ګوره د جنگ خبره چې منافقان بعضو حالاتو کې بعض کسان به وجني نو اوس الله د مؤمنانو خبره بیانوي چې هر چې مؤمنان دي نو یو مؤمن لم نه دي روا چې بل مؤمن مړ کړي الا بعضو هغه حالاتو کې چې شریعت اجازت ورکړی لکه د قصاص مسله شوه د یو سړی مرتد شو و دا جدا مسئلی دی زنا کی سزا ورکڑے کی خود دین علاوہ یو مسلمان سر دا حق نیشی جی بل مسلمان مڑکی. وما کان لمؤمن ان یقتل مؤمنا او ندی جائز یو مؤمن لرا چی قتل کی بل مؤمن الا خطأ مگر پا خطا سر اس خطا سر کی دیش ندی سبیا جزادا او ستريقيد او سبكي سبنكي اللي تفصيل بياني. ومن قتل مؤمنا خطأ او چاچي قتلك مؤمن بخطا سرا فتحرير رقبة مؤمنة نو بدبان دي لازم دي ازاد ولد مري مؤمن يو غلام بازادي مؤمن غلام بازادي داد الله حق دي. ودية مسلمة الى اهلي او دیت تی چی اس پار لیشی وارسانو دا مقتل تا دا اس دا غوی حق تی دیت سدی پسی حدیث گرا غلی لکه سل او خان یا دو سو اغواگانی یا دو زر گڑی بیزی زر دینارا دول زر درهم دا دیت پا دی لازم ورکی اغوی لا الا ای صدقو مگر دا چی اغوی ما فیو کی وی منگی نالو بس سید. فإن كان من قوم عدو لكم بس كودا مقتول دي وديس قوم نتي دشمنان استاسو لكو استا كم سلاتي مرشو دي دا كافران دا قوم نو قوم كافرو وهو مؤمن وغ مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة نلازم دي زاد ولد مري مؤمن وز بسير مؤمن زاده بس غلام بازاده مری بازاده اگر دیت پکی نشتی ولی زکی جلت شاعت قوم کافر ده نو تا خب اقول دیت نور که کن دریم. و این کان من قوم بینکم و بینهم میثاق او کدیو دا دیس قوم نچی پا منز تاسو پا منز دا اگوی که لوزی کافران دی خب منز که سلح را غلی دا لوز ده. فدیت مسلمت الى اهلی
نو لازم دی دیت چې وسپارل شي وارثانو داغه ته، وتحرير رقبه مؤمنه، او آزاد ولد مری مؤمن دی. په دې حال کې مری به آزاده او یو به دغه کار کوي چې دیت به ورکوي. یو سړی دی اوس هغه طاقت نه کېږي د مری آزادولو، یا مری نشتی نه میلاویږي، لکه نن سبا زموږ په وخت کې دا غلامان نشتی، پخوا به دا خرڅېدو راخرڅېدو، اوس نشتی. فمن لم يجد بس كچا ونممو فصيام شهرين متتابعين، نوني ولد روجودي دو مياشتي پر لپسي پر لپسي بروجي نسي. غز اوزر دلاس مثال كي بیمار شو یا بل سدیسی شهری اوزر، نبیس خبر نه کرو جماعتک وکو قصدنی چت دا منځ کې روجه پرېښوده، نو بیا به د سر نه شروع کړي، ځکه چې الله پرله پسې ویلي. توبة من الله، دا اساني ده د طرف د الله نه. وكان الله عليما حكيما، او د الله پوه حکمت والا. ومن يقتل مؤمنا متعمدا، او چا چې قتل کو مؤمن په قصد سره، اوس دا ګوره قصدن همدنې مړ کو، دته خو بیا ډېره سخته سزا ده. فجزاؤه جهنم خالدا فيها، نو بدل د جهنم د همیشه به یې پاغي کې. وغضب الله علي، وغضب کړی الله په ده باندې. ولعنه، او لعنت کړی په ده. واعد له عذابا عظيما، او تیر کړی دی هغه لره عذاب لوی. وادي وري دا خبره خصوصا زمونږ د پښتنو د بل مسلمان د قتل دا ورته ګف ښکاري، او زیم چې دغه ظالمانو به سهلي لکه بلو چې خبر چلېدو یو تره رویره په دې وجلې ده چې شور یې کوه، او د ده روجه وه، او د ده به سهلي چې بیا ته ماشومه وجنې. او وجه څه دی؟ جي وایي زما روجه ډېر باتور دی، او ډېر غټ مؤمن او تقوادار سړی دی، خو چې ته خوب یې خراب شوی، روجه نه خوب یې خراب شوی. د دې خلکو به سهلي، الله له به څه جواب ورکوي؟ یا دغه دا چې ماشومانان وجنې او زیناګانې ورسره کوي، ولعیاذ بالله، چې دوی به سهلي، الله ته به کم مخ مخامخ کېږي. یو سړی مسلمان مړ کی په ناحقه، الله وایي واورئ جهنم ته به ځي همیشه به یي، د الله غضب دی، د الله لعنت به یي په ده باندې، او د ده دپاره سخت عذاب تیر کړی. نور د دې نه غټه سزا ماته بله وښایي. اوس الله سبحانه وتعالی بل یو قانون بیانوي چې احتیاط به کوي او تحقیق به کوي. دا آیت الله نازل شو، اول دا وجه به ذکر کوو، بیا به آیت ووایو. آیت نازل شوی دی په دې چې د بنو سلیم قبیلې یو سړی خپلې ګډې بیزي سرولې، نو د بعضو صحابه کرامو په خوا باندې تیر شو او سلام یې وکړو. صحابه کرام وایي چې یاره دا سړی د خپل ځان او د ګډو بیزو د بچ کولو دپاره په موږ سلامونه اچي، نور دا مسلمان نه دی، نو هغه قتل کو، دا خو کافر دی. او ګډې بیزې تې راوستې پیغمبر صلی الله علیه وسلم، لنه الله دا آیت نازل کو. زموږ دین عدل او انصاف والا دی. یا ایها الذین آمنوا ایمان والو اذا ضربتم فی سبیل الله، کله چې سفر کوي تاسو په لار د الله کې، فتبینو، نو ښه تحقیق کوي. ولا تقولوا لمن القى اليكم السلام، او موای په بار د هغه چا کې چې واچي تاسو ته سلام، لست مؤمنا، چې نه یې ته مؤمن. موای دې شو د زړه نه تاسو خبرې. تبتغون عرض الحياة الدنيا، تاسو لټوي سامان د ژوند دنیوي. فعند الله مغانم كثيرة، نو د الله سره ډېر غنیمتونه دي. كذلكم كذلك كنتم من قبل، هم دغه شان وي تاسو مخکې د دینه. تاسو په مکه کې دي څه وي؟ کمزوري وي، ایمان هم پټ کړو. کېدی شي یو سړی کمزوری خپل اسلام پټ ساتي، نو تاسو د زړونو نه خو نه یې خبر کنه.
فمن الله عليكم نحسانك والله بتاسو الله دبان احسانكو مدينة تراليخ بالإسلام وكاركو فتبينوا نختح كيكوي إن الله كان بما تعملون خبيرا يقينا الله دي باغ عمل نجتازوي كوي خبردار وسلا فزيلة مجاهدين وبياني آغا خلق چه ناستي أو آغا خلق چه جهادون لتري اللو دا يوشان دي لا يستوي القاعدون من المؤمنين برابر ندي ناس خلق دا مؤمناننا غير أولي الضرر چه ندي تكلف ولا سوزر وسر نشتي والمجاهدون في سبيل الله أو قسان چه جهاد كي بلا رد الله كي بأموالهم وأنفسهم فمالو نخبلو أو بزانو نخبلو سرام فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم غركري دي الله جهاد كونكي فمالون اخبلوا سرا وبنفسون اخبلوا سرا على القاعدين درجة فناستو باندي ودرجة مجاهدين غردي دناستنا يا ودرجة بيسو يلا وكلا وعد الله الحسنى أو طول سروادك رد الله دجنت وفضل الله المجاهدين أو غرك رد الله مجاهدين على القاعدين أجرا عظيما فناس خلق باندي بلوي أجر سرا وسلو جداهو تكراو راغي وسبسكو ومدغيت كاللوي تي مجاهدين غردي دناستنا يو درجة أعوز لك توي أجر عظيم دير لوي أجر سر دغت غورج دي بس الجواب كوني جواب داري ناس خلق بدو قسم دي كم جي جهاد لنزي أغا بدو قسم دي يو آغا دي چي أمير وطويلي دي مسلمانان ومشر وطويلي جي جهاد لمزة سكار لبري خو دي يا معذوري لك كم خلق چي الله ذكر كري دي چي دوي كي جهاد ونكي سخبرنا دا رون دي گورد دي بلس مشكل لي نو د دې خلکو خبره داري چې مجاهدین د دوی نه یو درجه غوره دي د دې خلکو نه ځکه چې هلته دوی سره عذر دی هر چې هغه خلک دي چې بغیر عذر نه پاتې شوي دي د جهادونو نه او شاته ناستي نو بیا د دوی نه مجاهدین ډېر زیات غوره دي درجات منه ومغفرة ورحمة چی درجی دی دی طرف دا اللہ ناو بخانه دا و رحمت دی و کان اللہ غفور رحیم او دی اللہ بخانه کونکے رحم کونکے خب باز کسا نگو چی ایمانو نی روڑو پا مکی کیو سیدو او حجرتی نکو طاقتیم کیدو دا حجرت بس پراتو پا مکی کی داخل کو تذکیر دا إن الذين توفاهم الملائكة يقيننا كسان شروحنا أخلي داغوين ملائك ظالمي أنفسهم فديس حال كي جي ظلم كون كي دقبلو نفسون سراد ظلم دا كده جي هجرتي نده كده دا كافران سراق سنوسي قالوا فيما كنتم ملائك بورتوي بكم كار كي ويتاسو سجلوا جي هجرتهم ونكو قالوا أغوي بوي كنا مستضعفين في الأرض من كم زوري كريشي وبز مككي من كم زوري زمن طاقتنا قالوا ملائك بوتوي ألم تكن أرض الله واسعة أي نوز مكد الله براخذ فتهاجروا فيها بچي هجرت كريوي تاسو باغيكي إسو زر وزر نشتي فأولئك مأواهم جهنم نداك سان زيد دوي جهنم دي وساءت مصيرا وبدي دا زيد قر زيدو ها باس تي مستثنى دي چا غب پرشتيا معذورو دا خواه خلق دي چه دا كافران و سرالت پاتي شوی دو دا بدر پا غزا کی و سرم راغلیو دا نیدی دا چی کم مبارکی دا ایت تی داو سا دا بدر پا غزا کم دا کافرانو پا سب کی را گلیو اللہ دا غوی دا خبرو کرد
چې کم کمزوري دي سيد هغوی دپاره الله عذر بیان کو. سوی الله الا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان، مگر هغه کسان چې کمزوري دي د سړونه او د ښځونه او د بچونه، لا يستطيعون حيله، چې طاقت نه لري د هیڅ چل دوتو څه چل ولا سره ورځي نه، کمزوري دي، ولا يهتدون سبيله، او نه پېژني لاره د هجرت کولو. کوزي نو اوس د دومره د مکې نه د مدینې پورې د لار به ورته څوک ښي؟ دخلك معذور لي. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، ندرك سان جديد جلا بما فيك دويتا، وكان الله عفوا غفورا، أو دي الله ما في كونك بخان كونك. ومن يهاجر في سبيل الله، او غسوك جي هجرتك بالارد اللاك، يجد في الارض مراغما كثيرا وسعا، وبمومي فزمك كي زين دارام ديري، يا فايدي ديري او براخي. يسرد الله بالارك هجرتك، يجد في الارض بوم بزمک کی مراغما كثيرا، زین دارم یا فایدی ډیره، دوه معنی سیدی، وسعه او پراخی به عمومی. الله به د مال کې پراخی راولي، د کور کې، د حال کې، ځکه چې هجرت کړی د الله په لار کې. ومن يخرج من بيته مهاجرا الى الله ورسوله، او څوک چې وزي د خپل کور نه چې هجرت کوونکی الله او د هغه رسول ته، ثم يدركه الموت، بیا لاندې کوده لره مرګ. حمزه بن جندب رضی الله عنه هغه د خپل کور نه هجرت په نیت وتلی وو، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته رسیدو نه مخکې په لاره کې مړ شو. خلک وی غریب وی، نو هغه عمل چې ګوره سي چلو شو، اگر محنت دا بت اللہ گرے قبول کرے ہی ہو کنی دا خبری روانی شوی. اللہ دا آیت نازل کو، وی سوک چیز ما پلار کیو تو روانو پا اللہ پسی و دا اللہ پا پیغمبر پسی، او راغے پا دب اندی مرگ. فقد وقع اجروه علی اللہ، نو یقین نواقیش و اجر دا پا اللہ باندی، و سجری دا اللہ سر اللہ بولا پورا دا ہجرت اجر ورکی، تکی دا خو محنت کرے کن. وکان اللہ غفور رحیم، او دی اللہ بخانکون کے رحمکون کے. و اذا ضربتم فی الارض، او کلچی سفر کوئی تاسو بزمک کی، وز بل حکم بینی چی کلی تاسو سفر باندی روانی یا جہاد لروانی، فلیس علیکم جناح، نو نشتی پتاسو باندی گنا، ان تقصرو من الصلاة، چی کوتا والی او کئی تاسو دا منزنا، کمی پکی راولی پا منزی کی، تقصرو مطلب دام دی، کوتا والی او کئی یا کمی پکی راولی. کمی راوستی سنگی دی، جمع بین صلاتین، دو منزونی اوزی کول، او دغشان سنت پکی نکول، دام کمی راوستی دی گنه، او قصر کول، سلور رکات موز دو کول، دری رکات موز چی کم دا مقام دی اگر بخپل زی پاتی دی، او سهر موز بخپل زی پاتی دی، هر چی سلو رکات موز دی نو اگر بدوکی دا شو کنم منزه که قصر کول، دا شریعت منگل اجازه را کرده دی، او دا پی دلیل. این خفتم این یفتینکم الذین کفرو، کتاسو یریگی چی بفتنکی بواچی تاسو در کافران، ان الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا، يقينا كافران ديش دازو دبارا دشمنان خكاراد. كيف سرد هوي چه الله خدا اجازت آقا چاله ورکرده چه ريگي ده كافرانونا، وچه ده كافرانو يرنی بحث خبرانا. نو عمر بن خطاب رضي الله عنه حدیث ته صحيح حدیث ته پایی که دادی چه ده حالات او ده اجازت ده طول ده پارا ده، کسو گیری گی دا کافر ناو کسو پا یرکی نئی. خود یری دا قید پا دیو لگو چی پا آوخ کی سپرونو کی اکثر یروا، او بلده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طول عالم کفر سر پا مقابلہ باندیو، او صحابہ کرام ناگوی تا یر دیر وزکی دا خبر اللہ اکڑا. وست صلاة الخوف طریقہ بینی چی
دیری موز بسنگ که دیری موز پا حدیثونو که دیری تقریبا شپارس طریقی را گری دی شپارس طریقی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سلیری شپیری کرده او زمان درسون ووری تفصیلی د بلوغ المرام او د صحیح بخاری دوره چی من کم کرده و تیرشیوی کال او دغشا مشکات المصابیح التا ما تفصیل کرده دلتا بزر صرف ترجمه کم در یوی طریقه کم طریقه چی دلتا ذکر شوی دا نوری طریقه حدیثونو کرا غلی دی و اذا کنت فی موکل چی تیب دوی کی فاقمت لهم الصلاة او ودریدوی دا پارموز فلتقم طائفة منهم معک نو ودی دریگی یا وڈل دا دوین استاسرا وليأخذوا أسلحتهم ودنسيوا أسلحك بلا فإذا سجدوا نكلجدوا سجدوا كيف ليكونوا من ورائكم نشيدي ورستو استاسنا ولتأتي طائفة أخرى ورادي شير لبلا لم يصلوا جمونزيني كره فليصلوا معك نودك منز تاسرا وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ودنسي رخبلا وأسلحك بلا وديك يو طريقة بيان شو داغه داری چی یو ڈلا با دا کافرانو مخی تاو دریگی او بلا ڈلا با دا امام سر یو رکات منزو کی بیا با دا ڈلا لالشی او بلا برایش ابو سر یو رکاتو کی نا دا امام با دوشی دوی با یوشی دیسم کی یا بیا اگو اخپل رکات پورا کی دوی اخپل پورا کی یا دو رکات دوی کی دو آغو کی متاسلو کنی دیری طریقی را گرید وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ خوخي كافران ارمان چي تاسو غافل شي دخبلو اسلحون او دخبلو سامانونو نادا نن سبا مسلمانانو باچعانو لپکار دا حکومتونو لپکار دا مشرانو لپکار دا او طول مسلمانانو لپکار دا چي دا جنگی سامانونو ندي غافل نشي اللہ يقول كافران دا خوخي چی تاسو دا خپلو اسلحو نغافل شی تاسو دا جنگ دا سامانونو نغافل شی نگه خیلم کری دی انگریزانو و دی کافرانو منگا پا درک که مشور کری و پا فیسبوک که او پا یوٹیوب که و پا واتساب که او دا جی پب جی گیم ده و دا جی کب جی گیم ده او پا دی که دا مسلمان ورا چولی ولی دی که ورا چولی دی چی دوی غافل شی دا سنه دا اسلحو نه دا جنگ دا سامانونو نه دین ابو دوی شاعت پاتی جی که سبال جنگ راغے دا کافر یو حملہ و مسلمان بیٹول ختم کرے اللہ وی گورے کافران دا غواری سبحان اللہ دنن نصر پاس سوار لسوکال اللہ دا حقائق بین کری جی اسلحون اب نغافل کی گئی دا جنگ دا سامانون اب نغافل کی گئی کافران خون تک غواری خاکتا سو غافل شو ندوب سو کی فیمیلون علیکم میلتا واحدا نو عمله بو کی بتاسو باندی یو عمله پا یو پیر پا یو پیر با دبانی طول لاشی عرصه بدل ختم کی ولا جناح علیکم او نشتی گناه بتاسو باندی انکان بیکم اذن من مطر کئی بتاسو باندی تکلیف دا وجی دا باران او کنتم مرضا یا یتاسو ناجوڑا ان تضعو اسلحتکم چی کی دی اسلحی اخبلی و داخو معذور دینو وخذوا حذركم اوني سيير اخبلا قول داك اسمه تكي الله سوبيري وي ويوني سيير اخبلا يعني احتياج دير كوي داك استاذ دي لوي دشمن عندي ان الله اعد للكافرين عذابا مهينا يقينا الله تركد دي كافران لرعذاب سبكون كيدي خكلج تاسو مش خدمكو نو پا هر حال کی با اللہ یدوئی پا هر حال کی فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَا بَسْكَلَ جِتَاسُ پُورَكُمُسْ فَذْكُرُ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ نو یدوئی اللہ لرپا والعلا وپناستا وپاڑا خنو اقبلو فَإِذَا طُمَعْنَنْتُمْ نُكَلَجِ پَارَامْ شَيْتَاسُ فَأَقِيمُ الصَّلَانُ پَابَنْدِكَ وَيْدَمَانْزَ إِنَّ الصَّلَانَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا يَقِينًا مُنزدِ پَ مُؤْمِنَانُ بَنْدِ فَرَزْ كَلِشَوِي پَ مُقَرَرْ وَخْكِ دانا چه ستا مرزی دا سار موز بزیجی و بجی کمز ماسخوتنو بخپل مرزی کوا نانا اللہوی منزون مقرر شوی دی بخپل مقرر وقت الا دا چی شریعت اجازت در کی لکه اس
یو سړی په سفر دی او مازیګر او ماسپخین موز یو ځای کوي، نو دا ماسپخین یا را لیټ کو یا مازیګر ور مخکې کو، نو جایز دی ځکه شریعت اجازه ورکړې. اوس الله سبحانه وتعالی بیا د جهاد طرف ته ترغیب ورکوي چې مؤمنانو سستی به نه کوئ ورې، ولا تهنوا في ابتغاء القوم، او سستی مکوئی پلټولو د قوم کافرانو کی. کافرانو پسې چې د جنگ د پاره تاسو ګرځئ او لټوئ، نو په دې کې سستی مکوئ. ان تكونوا تعلمون فانهم يعلمون كما تعلمون، که تاسو درمن کېږئ نو یقینا هغوی هم درمن کېږي لکه څنګه چې تاسو درمن کېږئ. د تکلیف او دړ یوازې تاسو نه ملوي، الله وی دقته شان کافرانو تم تکلیف ملاویږي، خو عجیبه ده ده تکلیف مؤمنانو تم دی او تکلیف کافرانو تم دی. خو دې ته وکې دی وترجون من الله ما لا يرجون، او امید لري تاسو د الله نه د هغه ثواب چې امید نه لري هغوی د هغې. ستاسو له تکلیف د هغوی پهشان نه دی، تاسو ته خو په تکلیف باندې لوی لوی نعمتونه ملاوي. وكان الله عليما حكيما، او دي الله بوها حكمة ولا. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق، يقينا من نازل كرده پتا بندي دا كتاب رشتيا سرانا. وزلت بالقانون بينيجي دا آياتنا دا رواني وسو آياتنا د دې مبارکي واقعي یاده ساتي، نو بیا به پوه شي. قصه دا ده، یو کس د هغه نوم طعما ابن ابيرق، ابن ابيرق د په انصارو کې و. نو د یو کس نه زغره پټکړې و، اوړې تي پټکړې و، نو بیا د چې کله د پته ولګي د خلکو ویره وي د غلا به ابن ابيرق کړي، نو دې را ولګېدو هغه غلا هغه سامان د یو یهودي کور ته گزار کو، د هغه یهودي کور ته هغه سامان گزار کو. نو بې سبا له دوی وروڼو او ټولو دا اتفاق کړی و چې دا زغره دا خو یهودي پټه کړې ده، او ټولو چې د دوی پسې تحقیق له مسله راغله ټولو قسم وکړو سره د رونو ټولو قسم وکړو جیوی دا خو موږ نه ده پټه کړې. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یقین شو چې دا خو رښتینی چې ټول قسمونه خوري، او بل دا چې خوراک او زغره هم د یهودي په کور کې میلاو شوي ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اراده وکړه چې د یهودي نه لاس پرې کړي، نو دا آیتونه نازل شو چې ما دا کتاب در لیږلی دی په حق سره، لتحکم بین الناس برا بما اراک الله، د دې دپاره چې ته فیصله وکړې په منځ د خلکو کې په هغه طریقه چې خولې د الله تا ته. ولا تکن للخائنین خصیما، او مه کېږه د خیانتګرو دپاره جګړه کوونکې. خیانتګر دلته څوک دی؟ ابن ابيرق دی، هغه غل هغه دی. نو الله پیغمبر ته وایي چې ته د خیانتګرو دفاع مه کوه، حقیقت نه ته نه خبر، دوی ته په دوکه کې اچولی. واستغفر الله وبخان غوارد اللانا ان الله كان غفورا رحيما، يقينا الله دي بخان كونك رحم كونك. ولا تجادل عن الذين يختانون انفسهم، او جگر من كواد طرف داغ كسانو چه خيانت كي دخبلو زانو نسرا. ان الله لا يحب من كان خوانا اثيما، يقينا الله من نكي داغ چاسر چه دير خيانت گر گنانگار. منافقانو حال تقول دا اللان حيا نكي او دا مخلوق نهري. يستغفون من الناس، پټي دوی ځانونه خپل د خلکو نه. ولا يستغفون من الله، او نشي پټي دي د الله نه. وهو معهم، وغه د دوی سره دي. اذ يبيتون ما لا يرضى من القول، چې دوی وهو معهم وغه دوی سره دي په هغه وخت چې دوی شپه تېروي په هغه څه چې نه یې خوښي الله د خبرونه. اذ يبيتون ما لا يرضى من القول، ودي چې ګوره دا ناشنا حقیقت الله بیان کړی د منافقان، د خلکو نه حیا کوي، د خلکو نه یریږي، د خلکو نه ځانونه پټي،
او داغ الله نه حیا نه کوي داغ الله نه نه یېرېږي چې هغه د دوی سره دی او د دوی دا هر څه یې نه لکه یو سړی پټ ګناهونه کوي د شپې په تیاره کې چې یاره ماسوک نه وي او د خلکو نه پټېږي د خلکو نه حیا کوي د مور پلار په مخ کې نه کوي د بچو په مخ کې نه کوي نو څومره بې شرمه دی چې هغه مخلوق نه حیا کوي او د الله نه حیا نه کوي هلکه هغه الله دا هر څه یې نه وكان الله بما يعملون محيطا او دي الله باغ عملون جدو يكيرا غيرون كي ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا خبردار تاسو اي داخلكو جغل كوي تاسو دو يد طرفنا بجون دنياوي كي لك كسان لياو كنو ابن وبيرق لانا دا كده الله وينو دا جغل خطاسو پا دنيا كي وكرزا دا غوي دا طرفنا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة نسوک با جگڑو کی دا اللہ سرا دا دوی دا طرف نا پا ورز دا قیامت آخرت کی خبیر سوازی ہے دی سوک با اللہ تا خبر رکی امن یکونو علیم وکیلا یا سوک دیاغا چیشی با دا دوی زموار اس سوکی زموارین آخری پا آخرت کی ومن یعمل سوءا او یظلم نفسا او چاچی عملو کو بدیائی ظلمو کو دخبل زان سرا دا ثم يستغفر الله بيا بخانو غواري دالانا يجد الله غفورا رحيما نوبا مومي الله لرب خنكي رحم كونكي ومن يكسب إثما أو چاچي وكرا قنا فإنما يكسبوه على نفسي يقينا كيد قنا چی زرر بی بخبل زان باندی وکان الله علیما حکیما او دی اللہ پوها حکمت والا ومن یکسب خطیئتا او اثما او چاچی اکڑا وڑا گنا یالو یا گنا ثم یرمی بهی بریئا بیا تهمت ولگی پاگی سرا پا پاک دامن باندی لکه دغه ابن عبیرق چې سامان را واغستو دی یهودي کور ته گزار کو غریب دغلانه پاک سړی و په هغه باندې بهتان ولګو فقد احتمل بهتانا و اثما مبینا یقینا د بار کو په خپل ځان باندې بهتان بدنامه او ښکاره ګنا ولولا فضل الله عليك ورحمته او که چېرته نه وی فضل د الله په تا باندې او رحمت دغه لهم الطائفة منهم أن يضلوك خامخا كلك إرادة كروا يودلي دا دوينا چي خطا كتاب فيسلكي يودلي خمزبوط إرادة كروا چي من با دي پیغمبر بانيم دا فيسلوكو چي دي يهودين با پلاس پريكو الله ودوي دا إرادة كروا وما يضلون إلا أنفسهم أو نكم راكي دوي مگر خبل زانونا وما يضرونك من شيء او زرر نشي درك ولا دوي تاتا دسشي وانزل الله عليك الكتاب والحكمة او نازل كرد الله بتابان دي كتاب او سند وعلمك ما لم تكن تعلم او خولي دي تاتا غسا تاتا نو معلوم ادین دم ثابت شو چې پیغمبر اسرائیل مول غیب نشتی دیگه چې الله توی ما تات آغا سو خوش تات نو معلوم و کان فضل الله علیک عظیما او دی فضل دا اللہ پتا بندلوی لا خیر فی کثیر من نجواهم نشتی اس خیر پا دیرو جرگو دا دوی کی پا ما خبدا مدینه کی بے جرگی جرگی کی دی چوز دا غلا چا کردی دا و چانه دا کردی دا دوی دا مشران با اکثر را جمع کی دو الله وی دوی په دې ډیرو جرګو کې خیر خیر بگی نشتی خیر ولا جرګی کمی وی دی الا من امر بصدقه مگر جرګه دا چا چې حکم کوي په صدقې سره او معروف یا بنی کار سره او اصلاح بین الناس یا په صلح کولو سره په منځ د خلکو کې دا اوچت جرګی دی یو جرګه راجمه شو دی لپاره چې صدقی برا جمع کو پیسی برا جمع کو دیو کورنی سر بمرست وکو دیو غریب سر بمرست وکو یا بل یو نیک کار بوکو یا دا اصلاح دا پارا جرگن است دا دو کسان وران شیوی دا بمنس کی جوڑ جاڑی را ویلی اللہوی دا غور جرگی دی
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله او چاچی وکو دا کار د پاره د طلب د رضا د الله فسوف نؤتيه اجرا عظيما نزر د چې وربکو منګه غته لوی ثواب ومن يشاقق الرسول او چاچی خلاف وکو د پیغمبر مم بعد ما تبين له الهدى ورستو د دین چې ښکاره شو غته هدایت ويتبع غير سبيل المؤمنين او روان شو بغیر د لارې د مؤمنانو نوله ما تولى نوابلو دلراغ طرف ته چې دی ورته واوړې دو الله مق گمراهی کی پریری ونسلی جهنم او داخل بکو دی جهنم ته دې سم مطلب دی چې وابلو دی هغه چې کوم چې دی واوړې دو یعنی د خپل گمراهی خو خوا ذکر خو د پیغمبر لار پرې خو د مؤمنانو لار پرې خو دا چې پیغمبر لار پرې خو د مؤمنانو لار پرې خو د گمراهی غوړه کړه ناروا کاری غوره کو الله زمن پای کی پریرم بس ای کو پراتی او اخرت کی به جهنم دے وساءت مصیرا او بد زید ورتلو دا جهنم ان الله لا يغفر ان يشرك به یقینا الله نن بخیدا چی شرک کڑے شی دا غسرا ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء او بخینو را گناونا چی کم دی دا غین چال رجو واری سید مونږ سره تیر شوي درس کې تیر شوی او هلته ما تفصیل کړی و ومن یشرک بالله او چا چې شرک وکړو د الله سره فقد ضل ضلالا بعیدا نو یقینا دی ګمراه شو په ګمراهۍ لري سره لري ګمراهۍ ده بیا یعنې د حق نه ډېر لري لاړ اوس ګوره الله د مشرکانو عجائبات بيني إن يدعون من دونه إلا إناثا نرى بليدو سوى دالانا مغر زنانا نخزو بندگي كي الله ويدوي نفس بشرك ماني رد دي خاصنگ دوی نخزو بندگي كي يو داو چه دي مشرکانو دي خفلو بوتانو دا پار دا نمونم دا زنانو يخو ديو نزدکو دا الله زنانو وي او یو واضح وجه دار سبحان الله چې د دوی د دې قبرونو درګونو دربارونو سره د ښځو معامله کړي دومره جنډې پې لګولي او دومره پړقا پې جوړي او دا د ریخمو د کپړې او طبي چې یو ښځې ځان سنبال کړی ځکه الله وی دوی بندګي نه کوي مګر د زنانو که دوی کې چې د شرم وی حیا پکې وی عقل وی د مشرکانو کې دې خبرې نه به عبرت اخیسته لو يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا أو نرى بلي دوي مگر شيطان سركشا بأصل كي دوي دي شيطان بندگي كي زكي شيطان وطلع طريقي خولي لعنه الله لعنت ولده باغ بندي الله وقال ويلو دي شيطان لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا خامخا نسم بز استاد بندگانو نا سیسا مقرر کړی شوی الله ته پاغه وخت ویلو په کوم وخت چې الله دې ورټو او وی شړو د اسمانونو نه ویلو وی الله استاد بندگانو کې باز لازم یو یسه د خپل ځان د پاره اخلم یعنی ځان لو بکی ملګری پیدا کوما ولو ضلنهم خامخا بكم راكوم دوی ولا امنينهم وخامخا امیدنا بوركوما دویتا الله اکبر امیدونه ته پوس مکو لا صبر وکاو صبر وکاو صبر وکاو صبر وکا ځواني او وسالکیو چې کله بوډا شو بیا به ګیره پرې دی چې کله کلی ته لاړ بیا به توبه بس وی چې کلی ته لاړ شم توبه به وباسم دا نوې توبه ده چې کلی کې به توبه وباسي بار مسافرۍ کې هر څه کوه بس وی چې عمر مې زیات شي بیا به توبه وباسم مطلب دی چې عمر دې کمی نه بیا دی جو مسلمان نه دی په ده باندې به د الله دا احکام نه لګو دا ټول هغه ارمانونه دي چې شیطان انسان ته ورچي سبا او سبا سبا او سبا سبا او سبا او ما تاسو ته یو قصه بیان کړې وه ما لنډه قصه په قصو کې لنډه قصه هغه دا ده ډېره عبرتناکه قصه و یو سړی و وایي چې سبا به توبه وباسم سبا مړو دا ټول نه لنډه قصه ده سبا به توبه وباسم سبا مړو دا سبا او تسویف دا پریری بیا او بیا او
نه دا لا بندگی دا سبب السبا نه لگی بدی کی دا د شیطان کار ګوره که سپای ویلی دی الله ته چې زه به دوی په امیدونو کې اچوم ولآمرنهم او خامخا حکم بکوم دوی ته فليبتكن آذان الانعام نو پرې کوي به دوی غوږونه د څارو دا به یو طریقه یې ورته ښویلې وه د اوښې چې به کله پنځم بچی مذکر پیدا شو د اوخی پینزم بچی چې ما مذکر نر پیدا شو بس دا غوږ به تی پرې کو او دا غوږ به ولې سوری کو دا ناروا کارونه به کول شیطان وی دا بوته زه خیمه ولآمرنهم او حکم بکوم دوی ته فليغیرن خلق الله نو بدلی به پیدایش د الله کوم سورت چې ول الله ورکړی دا هغه به بدلی سبحان الله مدقش انده الکان هغه څه کوي چې هغه د زنانو دپاره دي او زنانه هغه څه کوي چې هغه د هلکانو دپاره دي هلکانو ګیرې وخریلې دا شیطان امر دی چې هغه پیدایش بدل کوي هلکانو پنسي په ځان پسې راښکودي دا هغه د زنانو کارونه زنانو د سړو کارونه شروع کړي دا ټول الغرض شیطان په هغه ټیم الله ته ویلي وو خو الله هم بیا اعلان وکړو واورئ شیطان به دا کارونه کوي خو تاسو هم واورئ ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله او هغه څوک چې ونیسي شیطان دوست سوا د الله نه فقد خسر خسرانا مبینا یقینا د تاوان وکو یقینا د تاوان وکو په تاوان ښکار سره یعدهم ویمنیم وعده کوي شیطان د دوی سره امیدونه چې دوی ته وما یعدهم الشیطان الا غرورا او وعده نه کوي شیطان د دوی سره مگر دوکې والا اولئک ما مأواهم جهنم دا كسان زيد دوي جهنم دي ولا يجدون عنها محيصا او نبا مميدا غين زيد تيختي والذين آمنوا وعملوا الصالحات او اغا كسان جيمان را ولد او عملوا نيكري دينيك سندخلهم جنات زرد جي داخل بكدو الى رجنتونو تا تجري من تحتها الانهار چي بيجي بلان دي داغين ولي خالدين فيها ابدا هميشه به باغي کې هميشه الله دې په دې مبارک هميشه کې موږ ټول ته جنت نصیب کړي وعد الله حقا دا وعد دا الله دا رشتيني وعد دا ومن أصدق من الله قيلا أو سوك دا دي رشتيني دا الله ناپويناكي ګور شیطان وی چې زبې دوی پر زګانو پر مانونو کې چوم کنه هنو الله اوس دلته دا وی چې جنت ته تل ګوره پر مانونو پر زګانو نه کی لکه نصارو به وی کوي یو منګ یو منګ بزو يهوديان وی کوي یو منګ به یو د نور ډول وی منګ یو الله وی په دې باندې جنتونه نه میلږي جنت مهنت واړي الله وی جنت بازار نه لري چې سړې به کې ګرځي بلکې دې ته باغ سړې زی چې هغه مهنت کړي ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب ندي دين بارزوغان استاسو ون بارزوغان أهل الكتاب من يعمل سوء يجز به چاچي عملك بد عمل نبدل بوركليشي داغي ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا او نبا مميزان لرسي واد الله نبج كون كون مددگار ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى او چاچ عملو كدنيكو كارونونا من ذكر او انثى نارني كزناني وهو مؤمن او دي مؤمن موحدي لازم بموحدي زكي چه ده مشركنا نيك عملنا قبلي الله چاچ نيك عملوكو ناری نره او که زنانه ده پا شرط دی چه مؤمن موحدی فولائی که دخلون الجنه نو ده کسان داخلی گی با جنت تا ولا یظلمون نقیر او ظلم بنکی گی پا دوی بانده پا اندازه ده داغ داردو کی ده کجوری اللہ و سوی چه پا دیت که اللہ سبحان تعالی ده خبر بینی چه بیا ده جنتم پکار ده کامیابیم پکار ده بیا د اسلام مضبوط راونی سي دین د ابراهيم عليه السلام مضبوط راونی سي
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله او سوک دی ډیر خسته په اعتبار د دین سره دا غچانه چې تابع کو مخپل د الله د پاره او هو محسن او غنی کی کون کی واتبع ملت ابراهیم حنیفا او تابع شوی د دین د ابراهیم علی السلام چې مضبوط په حق باندې یا کلک موحد واتخذ الله ابراهیم خلیلا او نیولی دی اللہ ابراہیم علیہ السلام لردوست وللہ ما فی السماوات وما فی الارض او خاص دا اللہ دا پارا غصدی جی باسمانونو کی دی او غصدی بزمک کی دی وکان اللہ بکل شیئ محیطا او دی اللہ پارشی باندی را گیر ان کے اس بیا امور انتظامی و بینی گی صحابه کرامو ته پوس کړه او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د زنانو مبارکي چې په میراث او نورو کارونو کې دوی څه حقوق دي نو دا ایت نازل شو او یو هغه ایتونه پرون چې کوم بیان کو چې پای کې د زنانه د میراث برخه بیان شي وا ويستفتونك في النساء او ته پوس کې دوی ستانه په اړه د زنانو کې قل الله يفتيكم فيهن توایا اللہ مضبوط حکم کی تاسو ته ببارد آغوی کی وما یتلا علیکم فی الكتاب او اگر چل وستلے کی یہ بتاسو باندی پا دی کتاب کی دی صورت کی دی صورت کی منگ سرمخ کی تیر شیوی دیگر ہم اقا احکام ہوئی اللہ او اقا مسئلہ اللہ توست بیانی فی یتام النساء فبارد ایتیمانان زنانو کی اللاتی لا تؤتونهن ما کتب لهن اغا یتیمانان جنکی چی نور کوی تاسو اغوی تا مهر چی مقرر کرد شوی دی اغوی لرا و ترغبون ان تنکحوهن او مین کوی تاسو چی نکاو کی دا اغوی سرا دا مثلا پرو ما بیان کرد دا سورت النساء پاولی کی عائشه رضی اللہ عنها روایت من بیان کردو اغی تا بیان رجوع کی والمستضعفین من الولدان او پا بارد کمزورو بچو کی وأن تقوموا لليتامى بالقسط أو دا حكم كي تودري قيد بار ديتي ما نانو بإنصاف سرا دا مسألة أكثر تيري شوي دي وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما أو أغسى چي كوي تاسو سنيك كارنو يقينا الله دي باغي باندي بوها گورا دی تیر شیو آئے چونو که دا آغا خزی تذکیر شیو چا آغا بد اخلاقی دا بد اخلاق خزی علاج بین شیو اللہ سبحانه وتعالی دا آغی طریقه بین کرده چی بد اخلاق خزی سر بسکی وزلت دا بینی چی اوسی و سڑے بد اخلاقی نو سبکی و این امرأت خافت من بعلها نشوزا او کچرت یو خزی یریگی دا خپل خاونا نشوزا او اعراضا د بد اخلاقی یا د مخ اړولونا یو سړی بد اخلاق دی یا یو سړی دی وی چې زما دی خیر سره نه لګي او زه تلاقومه بس زه سره نور قصه ختمومه فلا جناح علیهما ان یصلحا بینهما صلحا نو ګناه نشتی په دې دوانو چې دوی جوړو کی په خپل منځ کې جوړه کول والصلح خیر او جوړه کول ډیر غوره کار دی که دوی د یو بل سره گزارو کی او دا خزی دی خاون تو چې سید مال طلاق مرا کوا ستا زنیم خو خما سره مسمل بل واده کې بلو کا خما مت لا قوا په هر طریقې چې دوی صلح کی جوړ راوري الله وی په جوړ کې خیر ډیر دی و احضرت الانفس الشح او حاضر کړی شوی دی نفسونه کنجوسی ته هر نفس کې کنجوسی د نفرت ده او کنجوسی خوخی و ان تحسنوا وتتقوا او کتاسو احسان کوي د یو بل سره او ځان بچ کوي د اختلافاتونه فان الله كان بما تعملون خبيرا نو یقینا الله دې ستاسو په عملونو باندې خبردار ولن تستطيعوا ان تعدلوا بين النساء ولو حرصتم او هیڅ چیرې تاسو طاقت نه لرئ چې انصاف وکړئ په منځ د زنانو کې اگر کوي رس کوي تاسو فلا تميلوا كل الميل
نمکیږي په پوره کېدو سره. دا یو بل حقیقت الله بیانوي چې هر څومره کوشش وکي هر څومره کوشش وکي د ښځو په منځ کې مساوات دا یو سړی نشي کولی او نشي راوستی. څنګه؟ ګوره، یو د زړه مسله ده، یو ظاهري معاملات دي. ظاهري معاملاتو کې خو به سړی انصاف وکي او لازم به کوي، خو د زړه په مسله کې څوک انصاف او مساوات نشي کولی چې زه ټولو سره یو شان محبت کوم. زړه به لازم یوې ښځې ته مایله کیږي، لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به هم داوي، امام احمد بن حنبل رحمه الله دا حدیث راوړی، هغه به داوي چې یا الله هغه څه کې چې زه انصاف کولی شم کومه، او کومه چې زما په لاس کې نه ده، یا الله په هغې مې مه رانیسه. د زړه په مسله کې څوک څه وکړي، اوس یو سړی دی صحیح دی ټولو ښځو سره انصاف کوي، خو د یوې ته زړه ډېر مایله دی، په دې الله نه رانیسي. نو الله هم دا وایي که تاسو ډېر هم کوشش وکړئ، ډېر هم عدل نشئ کولی، خو دومره ده چې کږېږئ مه یو طرف ته. فتذروها كالمعلقه، بچې پرېږدئ هغه بله په شان د ځوړندې، دا ظلم دی. صحیح ده چې یو زنانې ته ستا زړه ډېر مایله دی، خو د دې مطلب خو دا نه دی چې ستا ورته زړه مایله دی، پوره کوک شه دقې شان، او هغه بله غریبه دقې شان پرېږده، تپوس یې مه کوه، او حق یې مه ده کوه، الله وایي داسې به نه کوئ. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما، أو كتاسو إسلاك ويوزان ساتي دا ظلمنا، نو يقيننا الله دي بخانة كونكي رحم كونكي. وإن يتفرقا، وكتشرت جداش والدادوانا لك السلحة ودا جور جاري بكي صدرك أو سلارة نوزي أو خزي خاون جداشو دا طلاق مسألة بكرالة، الله ويجي كلا دادوانا جداشو، يغني الله كل من ساعته، نو بے پروا بکی الله هر یو لره د خپل پراخینا، الله به دا هر یو بے پروا کی د بلینا، او خپل پراخ رزق بوله د خپل خزانونه ورکی، او هر څه بوله الله آسان کی. وكان الله واسعا حكيما، او دی الله پراخ فضل والا او حکمت والا. ولله ما في السماوات وما في الارض، او خاص د الله د پاره دی هغه څه چې په اسمانونو کې دي او هغه څه چې په ځمکه کې دي. ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم، او یقینا موږ وصیت کړو هغه کسانو ته چې ورکړی شوی دی ورته کتاب ستاسو نه مخکې. واياكم، او تاسو ته هم، ان اتقوا الله، چې ویریږئ د الله نه. که څوک درنه تپوس کړي چې هغه کوم وصیت دی چې الله پخوانو وسنو ته کړی دی، نو هغه د تقوا دی. ځکه الله ووي که نه، ستاسو نه مخکې چې ما چاته کتاب ورکړی دی، او تاسو ته موږ ټولو ته نصیحت کړی دی چې ان اتقوا الله، ځکه دې آیت ته ویل کېږي قطب القرآن، ټول انسانیت ته دا امر کړی چې په ځان کې تقوا راولئ. وإن تكفروا، أو كشرت تاسو كفروا كي انكاروا كي، فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، نيقين خاص دا الله دا پار دي أغسى چي پاسمانونو كي دي، أو أغسى چي پزمك كي دي. وكان الله غنيا حميدا، أو دي الله بحاجة استايله شوي. ولله ما في السماوات وما في الأرض، أو خاص دا الله پا اختيار كي دي أغسى چي پاسمانونو كي دي، أو أغسى چي پزمك كي دي. وكفى بالله وكيلا، او کافی دی الله کار جوړونکې. دومره زورور بچا دی، ایش یذهبکم ایها الناس، که وغواړي الله ختم بکی تاسو ای خلکو. ویأتی بآخرین، او رابولی نور خلق. وکان الله على ذلک قدیرا، او دی الله په دې کار باندې قدرت لرونکې. من کان یرید ثواب الدنیا، څوک چې اراده لري د بدلې د دنیا، دا قمقل دی چې څوک صرف د الله نه څه غواړي، دنیا غواړي، نو دا قمقل دی. ولې قمقل دی؟ فعند الله ثواب الدنیا والآخره، ځکه چې د الله سره خو بدله ده د دنیا هم او د آخرت هم، نو دواړه دې غواړي. لکه اوس یو سړی لاس اوچت کې صرف دنیا غواړي د الله نه، قمقل دی، آخرت تی هیر دی، او صرف دنیا غواړي د الله نه. الله سره خو دنیا هم شتي، او الله سره آخرت هم شتي، نو لاس اوچته وا صحیح ده، دنیا به هم غواړي، دنیا نه بغیر ګزاره نه کیږي، و دومره چې آخرت غواړه، آخرت خپل اصل مقصد وګرځوه. وكان الله سميعا بصيرا، او دی الله اوریدونکې لیدونکې. اوس الله بل قانون بیانوي،
چې هغه د راعي او د رعیت دواړو دپاره دی، مشر او کشر ټولو دپاره، هر مسلمان دپاره دی. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، کونو قوامین بالقسط، شی کلک ولاړ په انصاف سره، شهداء لله، کونو قوامین، الله وی شی کلک ولاړ بالقسط په انصاف سره، په انصاف باندې مضبوط ودرېږئ. دا د الله نصیحت دی ټولو ته، شهداء لله، بیان کوونکی، گواهی ورکوونکی د الله دپاره، گواهی چې ورکوي د الله دپاره او په حق خبره مضبوط ودرېږي. او دا عجیبه نصیحت دی چې د دې ډېر کمی دی نن سبا. ولو علی انفسکم، اگر کوي دا گواهی په نفسونو ستاسو، بیا به حق وي. یو خبر راله ستا خلاف ته، الله بیا به حق وي. او الوالدین، یا په مور پلار، که دا گواهی په مور پلاری کنه او داوی خلافی، بیا بیم که حق بحق تبا حق وی. والاقربین، او پخپلوانو باندی، ای یکن غنیا او فقیرا فالله اولا بهما. دا چا دا پارا چی گواهی کی گی مالدار دی یا غریب دی، نو اللہ دیر مهربان دی پا دی دوانو باندی ستانا. یو سره دا ہوئی چیر دا مالدار دی ذکر دی دا گواهی دی سی ورکڑا، یا دا پلانه غریب دی، زبا دروغ گواهی ورکم نو دی غریب تبا حق ملوشی، یا عفو حق نو پیسی بوتو ملوشی، زمک بوتو ملوشی، نو دی بلک مالداری شی. اللہوی تا دا قیسی مکو، زستان زیاد پا دمهینیم، اللہوی تا حق بیناوا. لیکن اینیم سڑی داوی کنی وی زبا دروغ گواهی ورکم نو سڑی غریب دی حالات پی برابرش، اللہوی تا دا قیسی مکو. که مالدار دی که غریب دی، تخپل حق بینوا، اللہ پا غوی بندی پوه دی و اللہ دا غوی سر محبت کی مهربان دی. فلا تتبعو الهوى ان تعدیلو، نو تابداری مکوی دا خواهشاتو چی علی تاسو دا حقنا. و این تلو او تعرضو، او کوالوی تاسو خپل جبی یا مخوالوی دا حق دا بیاننا، فا ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، نیقینا اللہ دیستا سپا عملون خبردار. یا ایوها الذین آمنوا، اے ایمان والو، اس خطاب ایمان والو تا دے چی پا دی ایمان باری مضبوط اسے گئی. اے ایمان والو، آمنوا باللہ و رسولی، ایمان روڑی دا زرن پا اللہ و دا غب پا رسول، نو مؤمنانو خو ایمان روڑی دے، مطلب دلتا دارے چی مضبوط اسے پا دی ایمان. والکتاب، او پا کتاب باندی، الذي نزل على رسوله، هغه چې الله نازل کړی دی په خپل پیغمبر باندې. والکتاب الذي انزل من قبل، او په هغه کتابونو چې نازل کړی دی الله مخکې د دې قرآن نه. ومن یکفر بالله وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر، او چا چې کفر وکړو په الله باندې او په ملائکو دغه او په کتابونو دغه او په رسولانو دغه او په ورځ د آخرت، فقد ضل ضلالا بعيدا، نو یقینا دی گمراه شو په گمراهی لری د حقنا. ان الذين امنوا، دا د اخرت یره الله بیانی، او منافقان ته به زورنه ورکی او مؤمنان به منکی دا غوی د دوستینه. ان الذين امنوا، ای ایمان والو، ان الذين امنوا، یقینا کسان چې ایمان راوړی دی، ثم كفروا، بی کفرو کو، د ایمان نه بعد کفرو کو، ثم آمنوا بي إيمان رولو، ثم كفروا بي كفروكو، ثم ازدادوا كفرا، بي زياد شول پا كفر كي تردي چي مرش شول پا كفر كي. او ما تخكاري پرون دي سي آيات سورة آل عمران كي مونسا تير شيو، كفر كو تردي چي مرش شو پا كفر كي، لم يكون الله ليغفر لهم، نو ندي الله چي بخانو كي دويتا، ولا ليهديهم سبيلا، او ندي چي هدايتو كي دويتا دني غلاري. بشر المنافقين، زيري ورك منافقان تا، بأن لهم عذابا أليما، تيقين داغوي دبار دردناك عذاب دي. منافقان صفات ووري، الذين يتخذون الكافرين، هاغا كسان دي تشينيسي كافران، أولياء من دون المؤمنين، دوستان سواد مؤمناننا. منافقان دوستياني كي دا كافران سرا ودا مؤمنان سرا نكي. د دې لپاره چې یره موږ ته عزت ملاو شي، ځکه چې دا کافران دي سي عزت من خلق دي، ولیاذ بالله. الله سوی، ايبتغون عندهم العزه، اي لټي دوی د کافرانو سره عزت. فان العزه لله جميعا، یقینا اختیار د عزت خو ټول د الله سره دی.
سوک عزت لټول غواړي، عزت خو د الله په دین کې دی، عزت خو په قرآن کې دی، عزت خو په حدیث کې دی، عزت خو د مؤمنانو سره په ملګرتیا کې دی. په دې آیت کې اوس الله منه کوي چې تاسو به د کافرانو یهودیانو منافقانو په مجلسونو کې نه کینئ. مکه کې هم داسې آیت نازل شوی او سورة الانعام کې شته چې الله دا مؤمنان د کافرانو د مجلسونو نه بند کړي وو، او دلته ورته بیا خبره کوي: وقد نزل عليكم في الكتاب، او یقینا نازل کړی دی الله په تاسو باندې په دې کتاب کې، ان اذا سمعتم آیات الله، دا چې کله واورئ تاسو آیتونه د الله، یکفر بها، چې کفر کیږي په هغې باندې، ویستهزئ بها، او ټوغي کیږي په هغې پورې، فلا تقعدوا معهم، نو مه کینئ د دوی سره. یو مجلس کې د الله په کتاب پورې مزاق کیږي، یو مجلس کې په اسلام پورې خندا کیږي، په یو مجلس کې په الله پورې او د الله په پیغمبر پورې استهزاء کیږي، الله وی هلته به نه کینئ. حتى یخوضوا فی حدیث غیره، تر دې چې دوی باز شروع کی په بله خبره کې. انکم اذا مثلهم، یقینا تاسو به په دغه وخت د دوی په شان شئ. دا خبره د نصیحت تر ټولو مؤمنانو لپاره دی، ګورئ د هر هغه مجلس نه به ځان لرې ساتي په کوم مجلس کې چې د الله نافرماني کیږي، او که ته پکې کیناستې او دا نافرماني کېده، نو تم د دوی په شان شوې، ځکه چې د هغوی سره دا ناسته د یو قسمه رضا دستا که نور څه نشي کولی، مجلس خو پرېښودی شي که نه، او مجلس هم ته پرېنښو، نو بیا ته د دوی په شان شوې. ان الله جامع المنافقین والکافرین فی جهنم جميعا، یقینا الله را جمع کوونکی دی منافقانو او کافرانو لره په جهنم کې یوځې. الذین یتربصون بکم، دا هغه کسان دي چې انتظار کوي ستاسو په باره کې. اوس دا د منافقانو بل صفت واوره. منافقانو به انتظار کوو د هغه خبر چې د مؤمنانو په باره کې به راځي. مؤمنان به جهاد له لاړو، دوی به په کورونو کې ناست د ښځو سره، او انتظار به کوو د خبرونو. ښه، فان کان لکم فتح من الله، نکي ستاسو دپاره فتح د الله د طرف نه. خبر راغی چې مؤمنانو وګټله او هغوی ته فتح میلاو شوه. قالو وی دوی: الم نکم معکم، ای نه و موږ تاسو سره ملګري، موږ خو ستاسو ملګري یو، موږ خو ستاسو وروڼه یو. وان کان للکافرین نصیب، او کوي د کافرانو دپاره څه برخه د فتح نه. قالوا نبيدوي وي: ألم نستحوذ عليكم، أي غلبة نشوى كولي من بتاسو باندي. كافرانو تبا بيادا يدو خار طرف جنگ ايگنا، نبيا با كافرانو بس لارو اغا كمچه بزرور شو بيوتا، ويقول من قم دا مؤمنانو سر راتليشو بتاسو حملة كولي شو خقورة من ونكرا. ونمنعكم من المؤمنين، أو أي ني منكري من تاسو لرد مؤمنانونا، يا ني بچكري من تاسو دا مؤمنانونا، چې دوی موږ نه خوشحاله شي موږ له سره کي. الله وي بس کوي چې څه کوي، نو یو لویه ورځ راتلو والله ده. فالله يحكم بينكم يوم القيامه، نو الله به فیصلو کي په منځ ستاسو کې په ورځ د قیامت. ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا، او هیڅ چیرې نه ګرځي الله د کافرانو دپاره په مؤمنانو باندې لاره د غلبي. ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم، يقينا منافقان دو كيد الله سر وغد دو كور كيدويتا. سنگا دا منگا تفصيل په سوره بقره په ولني ايتونو کې بيان کړو. واذا قاموا الى الصلاه، او کله چې ودريږي دا منافقان منزته، قاموا كسالا، ودريږي ناراسته سستي په حالاتو کې، ولي يراؤون الناس، خودنه کوي خودنه کوي خلکو ته. ولا يذكرون الله الا قليلا، او نه یادي الله لره مگر ډیر لږ. دا خبره یاد ساتي چې کله هم ستا عمل د الله دپاره نه و، نو په تا کې به سستي. چې ته یو سړي ته مانځه ته راځه او در به شم، او لږ صبر او لږ صبر، پوه شي د الله دپاره اخلاص نشتي. منافقانو به منځونه نه کول، او که چېرته به راتلوم، نو هغه د خلکو د خو دپاره به وو. مذبذبین بین ذلك، حیران دی په منځ د دې دوو لارو کې، لا اله هؤلاء،
ولا الى هؤلاء ندوي المؤمنان طرف تدي او ندوي الكافران طرف تدي ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا او غسوك لا يغمركي نهيتشري وبنمو ميتا غلرا لا رنيغا يا ايها الذين امنوا اي ايمان ولو لا تتخذوا الكافرين اولياء من دون المؤمنين من يسي كافران دوستان سواد مؤمناننا داخد منافق صفتنا الله يتاسو بزان دين لرساتي اتريدون ان تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا اي تاسو غوالي چي وگر زويد الله دا پارا پخفلو زانونو باندخ كار دليل يعني چي وسره دا كافرانو سر دوستيو كي خوخ كار دليلي جوڑ کو كنا قيامت پروز بوتا الله وي چي عذاب دل پا ديدر كوم زكي چي دا كافرانو ملگره إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار يقينا المنافقان با بلان دي تبقى دور كي دا طول نسخت عذاب دا منافقان دا وجدرجة دي هر طرف تتاويدو رتاويدو ولن تجد لهم نصيرا أو هيتشري بتوون مميدوي دا پارا مددگار إلا الذين تابوا مگراغا كسان چه توبه ويستي خد توبه كي شرطون دي گره كما توبه چه الله قبلهي التي شرطنا ذكر كلي تي دي كسانو توبه بزا قبولكم الا الذين تابوا مگر كسان جي توبه ويستا واصلحوا او عمل خفل برابركو واعتصموا بالله او زاني بچكو بدين دا الله واخلصوا دينهم لله او خالصكو خفل عبادت دا الله دا پارا فاولئك مع المؤمنين ندغ كسان بيد مؤمنان وملقري دي وسوف يؤتي الله المؤمنين اجرا عظيما او زردتي وربك الله مؤمنان تلوي اجر ما يفعل الله بعذابكم سكي الله ستاسو بعذاب ان شكرتم وامنتم كشكر باسي تاسو ايمان رولي وكان الله شاكرا عليما او دي الله قبل انكيد عمل او بحر سبان ديبوها دي منافقان بدا خبرك يجي من خود کفر دا خبری دا کافرانو سر پدی کهو چی منگ تیریگو او دا زرن نوائیو نو اللہ اس با غوی بانی ردو کو چی دا اللہ دا ندخوا خچی تاسو دا بدی خبری راک کارکی ها یو سری باندی زور زبردستیو شی انسان باندی ظلمو شی بیا دی دا خبری راک کارکو لیش لا يحب الله الجهر بالسوء من القول نخو خي الله بزور ويل دا بدي وينا بدي وينا كي باز علماء جهر سدن نرالو دا قناون ذكر كول دا بيديني خبري كول اطولي بكي دن نرال دا منافقت خبري كول دا دا اللاني دي خوخي إلا من ظلم مگر آغا سوك چي ظلم كده شوي پا غبان دي ظلم بياني بجائز دي وكان الله سميعا عليما او دي الله يريدون كيبوها ان تبدو خيرا او تخفوه كخكار كويتا سنيكي يا بطوياغا او تعفو عن سوء يا ما في كويدا بدينا فان الله كان عفوا قديرا يقينا لا ما في كونكي قدرت لرونكي دي قول مخكي دا خبره تیر شوی ده چی بدلا غستل جایز دی نو دیزی که اللہ از ترغیب ورکو دا عفوی طرف تا چی مافی کول خو بیا ډیر اوچت عمل دی اوس اللہ رتن ورکی یهود و نصاراو تا دی صورت په ابتدا کیم دا غوی تذکره شیوا ان الذین یکفرون بالله ورسوله ان الذین یکفرون بالله ورسوله يقينا على كسان چه كفر كي با الله و رسولانو داغا ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله أو والي چه جداوالي وكي با منز دا الله و دا رسولانو داغا كي ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض أو وي چه من إيمان لرو با بازو بانده وكفر كو با بازو سورة بقرة كي من سرا ديس قسمات چه تير شوه ده جي يهود با باز خبري منلي باز بينا منلي ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أو إرادة لريتي ونسي بميز دديكي بلالارا
دوی دقه غواړي چې مدقه اورانه اوس د قران کې شروع کی، ځکه چې دوی اعتراضات په موسی علی السلام باندې کړی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دا ویلي چې په موسی علی السلام باندې خدا تورات په یو پر نازل شي او په تا باندې ولي په یو پر نه نازلیږي، دا قسم شبهه به راچولي او د خلکو په دې زړونو کې به شکونه پیدا کول. والذین آمنوا بالله اولئک هم الكافرون حقا، دا کسان هم دوی کافران دي په رښتیا سره. واعتدنا للكافرین عذابا مهینا، او تیار کړی دی موږ کافرانو د پاره عذاب سپکوونکی. والذین آمنوا بالله ورسله، او هغه کسان چې ایمان یې راوړی دی په الله او په رسولانو باندې. ولم والذین آمنوا بالله ورسله، او هغه کسان چې ایمان یې راوړی په الله او په رسولانو داغه. ولم یفرقوا بین احد منهم، او جدایی نه ده راوستي په منځ د یو تن کې د دوی نه، په ټولو باندې ایمان دی، په ټولو پیغمبرانو باندې. وحی منی بانی پکی نکی دی یهود پشان، هیلی نجوڑی دا غوی پشان. اولائک سوف یؤتیهم اجورهم، هم دا کسان زرد چی ور بکی دوی تا اللہ اجرون دا دوی. وکان اللہ غفور رحیم، او دی اللہ بخون کی رحم کون کی. یسألوک اہل الكتاب، غوالستان اہل کتاب. ان تنزل علیهم کتابا من السماء، چی پا یوزی نازل کتاب دوی بانی کتاب دا اسمان دا طرفنا. فقد سألوا موسى أكبر من ذلك، بس يقينا دو يغختله ود موسى عليه السلام نا لوي شيء دينا. يعني ايه پیغمبره تعجب مكو چې دوی تاته دا خبره کی دوی د موسى عليه السلام نه ډیر لوی مطالبه کړی ده، دوی د پوخانه عادت ته سی ویلو وغته. فقالوا نو دوی ویلو ارین الله جهرا، او خای من ته الله کارا. سوره بقره کې دا خبره تیری شي دي، مونږ بیا تفصیل نکو. فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، نوني والدوي والتندر بسبب ده ظلم ده دوي. ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات، بيوني ودوي سخيبة عبادة سرا ورسلوا ده دينا تراغلي ودوي تخكار دليلنا. فعفونا عن ذلك، نما في وكرا منغا نما في وكرا منغا ده دينا، يعني دوي تم ده خبر ما فكرا. وآتينا موسى سلطانا مبينا، او ورکره و منگ موسى علیه السلام تخکار دلیل. ورفعنا فوقهم الطور، او پورتکره و منگ دا پاس دا دوی نطور غر. بمیثاقهم، دا پار دا قبلول دا وادی دا دوی. وقلنا لهم دخول الباب سجدا، او ویلی و منگ دوی تا داخل شی دروازی تا عجزی کون کی. وقلنا لهم، او ویلی و منگ دوی تا لا تعدو في السبت، زیاده مکوی پا ورز دا خالی کی. وأخذنا منهم ميثاقا غليظا، أو أغست ومن قد دوينا وادم مزبوطا. أرس دوي سيجلوكو، فبما نقضيهم ميثاقهم، بس بسبب ما تولوا دوي وادي خبري لرا. أغا طولي وادي تشد الله سري كري، وأغا طولي ما تكري دوي. بل كاري سكرو، وكفرهم بآيات الله، أو كفر دوي بآياتون دا الله، وقتلهم الأنبياء بغير حق، او وجل دا دوی پیغمبرانو لرپنا حقا. و قولهم قلوبنا غلف، او پا سبب دا وینا دا دوی چی زلون زمان دا علم ندکتی. دا مثلا من سر سور بقره کی تیره شئیو. بل طبع الله علیها بکفرهم، بلکه مهر والد اللہ پا غیبان دی پا سبب دا کفر دا دوی. فلا یؤمنون الا قلیلا، نو ایمان نرولی دوی مگر لگ. و بکفرهم، او پا سبب دا کفر دا دوی. وقولهم او ويناد دوي على مريم بهتانا عظيما، فمريم عليه السلام باني بهتان لوي فدوي باني جنا سمر زلته عذابون راغلي دي ولا شرمولي دا دي كارون دلاسة لو زنه ما تكري دي دا الله دا يتونين انكار كري دي پیغمبراني وجري دي وإذا منك جلون دا علم ندكتي منك دا علم زورت نشتي كفر كده ده فمريم عليه السلام بني بهتان لغوله. ويدا دي ده زوية چه شوه ده عيسى عليه السلام يدو ويدا زناكار وزكا ندي ده لسا الله سبحانه وتعالى پا ديباني قسم قسم عذابون روستي دي. وقولهم او پا سبب ده ويلو ده دي إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله، چه يقينا وجل ده منغا
مسیح عیسی علیه السلام زوی د مریم رسول د الله دومره ظالمان دي په فخر سره وي موږ وجلی دی وي وما قتلوه وما صلبوه او نه دی وجلی دوی هغه او نه پانسی کړی دی ولیکن شبه لهم مگر مشابه کړی شوی و مگر مشابه کړی شوی و دوی ته الله سبحانه وتعالی په بل سړي باندې هغه شبه اچولی وه د هغه شکل دوی ته دې ښکارېدله که دا چې عیسی علیه السلام وي نو یهود هم بیا وي موږ عیسی علیه السلام پانسی کړی دی او عیسایان هم په دې کې بیا په شک کې بعض وي وإن الذين اختلفوا فيه او يقينا كسان چې اختلاف کړي دي په هغه کې لفي شك من خامخا په شك کې دي دنه ما لهم به من علم نشتي دوی لره په هغه باندې علم الا اتباع الظن مگر تابداري د ګمان ده دوی ټول په ګمانونو پسې روان دي وما قتلوه يقينا او نه دي قتل کړي دوی هغه په يقين سره بل رفعه الله اليه بلکې اوچت کړي دي هغه لره الله خپل ځان ته وكان الله عزيزا حكيما او دي الله غالب حكمة ولا بدي ما ندي اكتفاوكو أو سبب إن شاء الله دي يوصل نها بنزو استم نمبر آيتنا شوروكو الله سبحانه وتعالى دي بمون طولو باندي خبل رحموكي أو الله دي منغا بوكي بقرآن وحديث ماندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين